طلحہ محمود خبر ادا وہ اس تعارف محتاج نہیں خو لگدا چې سوق دی وي پی جنی نه السلام علیکم ز سپیشل طلحہ محمود شکریہ ادا کوم چې هغه مال عدالت کې د خبرو کولو مقرره کړه او زمانوم نجیب دی ز پینټینګ آرټسټ یم پینټینګ شوبې سره تعلق لرم پینټینګ فیلډ کې زما ایکسپیرینس دی په پینټینګ پینټینګ کې او ډیزاینینګ د دې سره سره ما په بهر ملکونو کې لکه ډیر زیات وخت تیر کړلو نو په بهر ملکونو کې لکه مونږ زیات کارونه کړی دي د آرټیفیشل راک ورکو واټر فال فلو څنګه چې لکه مونږ ورته کې پښتو کې ابشار وایو نو سٹون آرٹیفیشل سٹون پیس فلو او لکه سینک پینٹنگ چې څومره دغه دی نو هغه کې لکه الحمدلله الله پاک مالا تجربه ایکسپیرینس را کړی دی او کولای شم نو زموږ بدقسمتی دا ده چې زموږ په پاکستان کې لکه پینټینګ معیار ډیر زیات په لو لیول دی ولې چې زموږ ګورمنټ زموږ سره هغه تعاون نه دی کړی نو زه اسپیشل د ګورمنټ نه دا زما خواست دی چې زموږ څونه پینټینګ آرټسټان دي چې هغوی ته لکه دوی یو توجه ورکړي او هغوی ته هغه خپل حق ورکړي نو زما خو تعلق د ډیر لویر سره دی د اوچ سره ما ټول وخت په بهر ملک تیر کړی دی نو دلته کې لکه دا دی چې زما لکه هغه خدمات ما نه دي انجام کړي ولی چې زما زیات عمر په بهر ملکونو کې تیر شوی دی نو زه اوس زما دا خیال دی چې زه خپل بزنس دلته سټارټ کړم او زه خپل پاکستان لپاره خپل ګورمنټ لپاره اسپیشلی څه یو داسې خدمت انجام کړم او زمونږ پہچان لکه په خپل پاکستان کې پیدا شي ولی زمونږ اوس جان پہچان زیات تر په بهر ملکونو کې دی دلته په خپل ملک په خپل وطن کې زموږ هغه پہچان نشته دی ولی چې مسله دا ده چې دلته ګورمنټ هم موږ له هغه توجه نه درکړي او موږ هم لکه د پاکستان حالات داسې ټول غربت دی او غریبی ده نو د دې مجبوریان د وجه نه زموږ زیات تر مزدور کار خلق شولو یا آرټسټان شولو یا انجینران نو دوی زیات تر فارن کنټریز ته لکه توجه ورکوي وجه دا چې زموږ پاکستان کې هغه معیار نشته نه زموږ ګورمنټ زموږ خلکو سره هغه تعاون کوي زه امید لرم چې زموږ دا ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوې وي نو ستاسو ډیره ډیره مننه او د دې سره سره زه لکه سکولونو پینټینګ هم لکه کومه کارټونیسټ ورک شولو نو ډیزاینینګ ورک شولو کیلوګرافي شوله نو دې سلسله کې تاسو زموږ سره رابطه کولای شئ خاص کر د آرټیفیشل راک ورک شولو یا واټر فال شولو نو دې سره پرسکا سو کار کول غواړي زموږ سره پکې مشورې د پاره ضروري نه تاسو څنګه باندې کار وکړي زه به تاسو له خېخي اډیاګانې در کوم ان شاء الله او کپرس کا زمو خدمات اسرول غوړی ان شاء الله زه هر ټیم کې حاضر یم او کانټیکټ نمبر زما د تاسو په سکرین باندې ښکاری زه طلحہ محمود ډیر ډیر شکریا ده کوم او چا هم زمو ویډیو کتلی نو ډیر ډیر مننه بس خا دا باد وسې بریالي وسې د الله په امان السلام علیکم